سړی او سپی ګوره خبره کوه سړی او سپی ګوره خبره کوه زی او نازی ګوره خبره کوه خبره ستا به قیمتي وي ډېره خو سړی ګوره خبره کوه مننه خبره ستا به قیمتي وي ډېره خو سړی ګوره خبره کوه خانجي صاحب قبر په دولت مه کوه قبر کې ځای ګوره خبره کوه درته د کلي خلکو غوږ دی ایښی خپل او پردی ګوره خبره کوه قربان ملنګه څوک رښتیا نه وایي خو ته په خدای ګوره خبره کوه او څو شعره به نور ویمه وی د کور نه چرته لرې په یو خوشي بیابان زړګی مې دی جانانه ستا په عشق کې بندیوان زما د زړه گلشن به په یوه خندا تازه شي ازل نه مې راوړی دی هم دغه یو ارمان سرتیری رانه جوړ دی ستا په مینه کې جانانه ما نشي اړولی ستا له عشقه غمازان حسنې کرش مساز یا په خپله خوښه جوړي چې تا ته کله ګورم هسې پاتې شم حیران د عین شین کاف مرض ما ته پخوا نه لګېدلی ما نشي رغولی د دې دهر طبیبان د عشق کمال ته وګوره یو شپه نه سبا کېږي دا شپه هله سبا شي چې بلال وکړي اذان د عشق کمال ته وګوره یو شپه نه سبا کېږي دا شپه هله سبا شي چې بلال وکړي اذان صدیقو عاشقانو سره مرسته ذوالجلال کړي الله خپل عاشق دی په نبي آخر زمان وایي چې دا ستا مینه پکې نه وي نو ایمان نه دی ښکاري په شکل د انسان خدا انسان نه دی چې ستا په شان کې محمد څوک کمې لټوي قسم بالله چې دا کافر دی مسلمان نه دی په دغه راز باندې مولیان او شیخان چرته رسی د عشق راز ګوره هر چاته عیان نه دی یوسف کوهي یونس مهي او ابراهیم په اور کې عشق دی کړی ګوره دا دومره آسان نه دی د دنیا مینه به دې هر میدان کې وشرموي د جانان مینه ګټه د تاوان نه دی د یویشتمې صدۍ خلکو د قربان هم واورئ دا مجازي جانان د 2 روپو جانان نه دی مننه آخري یو غزل به ووایم اجازت به غواړم وایي ته خبرې د بېوسه سترګو نم لیونی شوی دی چرته کې طبیب له یې ور وړم لیونی شوی دی دا منم چې ستا په مینه مست دي د دنیا خلک ته او ستا دیدن پسې علم لیونی شوی دی خو دلته کې ملا مینې ته شرک او بدعت وایي دلته کې ملا صاحب محترم لیونی شوی دی ورور مې مسافر دی په روپا کې د رور غم کې مې مور مې لیونی شوه پلار مې هم لیونی شوی دی کله چې مې ستا یاد کې قلم راپورته کړی دی خې ډېرې مستۍ نه مې قلم لیونی شوی دی او ما قربان ملنګ پسې دنیا لیونی شوې ده خو تا پسې جانانه قربان هم لیونی شوی دی ډېره مننه مهرباني